السلام عليكم ورحمة الله. لدي ما شوم قزلك سوري دي لدي عمر دي بنزم ياشتي او دا ما شوم ترقي نكي او بار بار سينا خرابيكي دزل سلور خاني دي دو كتا دو برا بكتا كي چكا مسالي اغي تبي وي اس دي سوري دا اغي دري سايزو ني دا نيم سنتيمتر پوري چي اغا سمال دي اوڑو كي دي دا نيم او دا يو پا منس كي درميان دي او دا يو نچه برا شنا غط دي اوڑو كي وي اس دي پا خپل باندي پا دو سلور کالا باندي بند شي دا غط او درميان علاج غواري د دې لپاره موږ انټي فیلیور ټریټمنټ ورکو لکه کیپټوپرل او لاسکس یا سپایرومایټ. دا به جاري چې د پزله باندې بوج نه دا ماشوم ترقی وکړي، د ماشوم ته بار بار د سینې انفیکشن نه کیږي، د دې نه وروسته به بیا علاج کیږي. د ماشوم ته انفیکشن ډیر زیات بار بار کیږي، د ترقی نه کوي، څنګه چې د ماشوم نه ده کړی. د ماشوم ته د مور په ډیر زیات ضروری دی بوتلې فیډرې بوتل ډیر زیات نه ورکوي. دا د ایکو وګورئ، دا لارج وی اس ډی ده. لارج وی اس ډی ډیره زیاته په وړو کې وي او ماشومانو کې دا ترقی ته بالکل پرې خوده نه کوي. د دې ماشوم ایکس رے تاسو وګورئ، دا سپین چې کم دی دا د زړه دی، او په دې پړپوس کې په توروالي کې چې دی اوبه جمع شوي دي، په دې کې کنجیشن کیږي، نو ځکه ورته بار بار نمونیا کیږي، بار بار ورته سینه خرابیږي. د دې آپریشن به الو کیږي چې د ماشوم وزن د 8-9 کیلو پوری شي یا عمر یې د 9 میاشتو نه بره شي د کاله پورې، نو آپریشن به کیږي. آپریشن یې په دوه طریقه باندې کیږي. یو پرک کې وته پیپ پاس کې ډیوایس کلوزر وته وي، او یو اوپن هارت سرجری ده. دا هغه فیصله ډاکټر کوي چې دا کم قسم سره به فایده کوي. کچره یو ماشوم ترقی نه کوي، نو پلمونری آرټری بینډینګ وته وي چې د لنګس ته ډیره زیاته وینه نه ځي، چې دا بار بار وته سینه نه خرابیږي او ترقی وکړي. د دې ماشوم نوم اوم پړسېدلی دی، خو دا امبلایکل هرنیا ده، او دا په خپله ټیکیږي د 1.5 کاله پورې. د ماشوم د سترګو ته وګورئ، رانجه ډیر لګولي دي. په ماشومانو کې رانجه لګول منع دي، دا نقصان ډیر زیات کوي.